زه چې څه غواړم زما نشي کېدی، یو تصور دی رښتیا نشي کېدی. سلامونه، نیک هیلې، احترامات. عبدالله او فریدا یم. نن راسره ناست دی ډېر قدرمن محب الله محب صاحب. غوښتلم چې ملګري ولته څه ریکارډ کړو. مننه، زه تاسې وخت راکولو. زه بېرته یو غزل ووایم. پلو پیس هغه خونو کې چنغاړې، شي په خوله کې مې خوږې خپلې لاړې. وچې شونډې د هجران لمبو وهلې، ګرځوم له ډېره غمه تراړې تراړې. ستا غمونو رانه داسې زړګی یوړو، لکه یوسي چې ځان سره سیند غاړې. نور مې څوک و بې له تا نه په دنیا کې، تا هم پرېښودم یوازې رانه لاړې. د یار غم ته مې لږ پرېږده چې وکړم، د دنیا غمه ته څه زمانه غواړې. چې مې یار راغلو سپرلی شو خزان لاړو، بیا آبادې شوې زما په زړه کې شاړې. ته په خپله زړه خوشحال ساته محبه، که غمونو له راګیر شي بیا به ژاړې. ډېره غزل مطلب دا زما په زړه کې که جذبه سمه پخه، شته ورپکې هومره حوصله سمه پخه. وایه چې لرې کړه زړه بدګماني، سله راته ته یې په غوسه سمه پخه. ډېره مننه. ښکاري یې له ورایه نه چې تک سوره ننګې، ښکاري یې له ورایه نه چې تک سوره ننګې، وي لکه په ونه کې مڼه سمه پاخه. ډېره مننه. و ماله په خبرو یې په زړه کې وکړو ځای، ماله په خبرو یې په زړه کې وکړو ځای، زه ترې څه خبر وم واوړه سمه پاخه. ډېره مننه. ډېره مننه. ماله په خبرو یې په زړه کې وکړو ځای، زه ترې څه خبر وم واوړه سمه پاخه. ډېرې دې وعدې وکړې زما سره نیمګړې، ډېرې دې وعدې وکړې زما سره نیمګړې، وبه کړې واده را سره یوه سمه پاخه. ډېره مننه. او اخري مقطع دې ونه کړې پروا محبه تشه لکه غر، ونه کړې پروا محبه تشه لکه غر، ونیسه غمونو له سینه سمه پاخه. ډېره مننه. دا و محب الله محب صاحب چې خوندور کلامونه مې پرې ریکارډ کړل.